دا بلې لارې پرنټ ایکسل ټیر دی او دا چوپړې د ډرایور سیټ ته نیکل دی. او دا ماشین اسټن ټیرونه پکې لګېدلي دي. اسټن او ټیکم ماشین او دا لاندې د ریلې نیکل دی. او دا ټریلې ټیرونه دي ټیکنګ لګېدلي دي. دا کمانۍ دي او دا مینار ټیکنګ ټیر لګېدلی ټری لکه ټیکنګ او اسټم. او دا رستا جالر دی. او دا یې همدلې کلینډر سیټ ته ټریلې ټیر دی. دا یې نه ټیکنګ لګېدلي دلې. او دا یې درې د ټریلې سیټ لاندې نیکل دی. او دا درې کلینډر سیټ ته مشین ټیرونه دي. او دا درې کلینډر سیټ ته چوپړه یې نیکل دی. او دا اخیری پنډکسل کلینډر سیټ ته ټیر دی.